اسلام حضرت مولا غلام غوث هزاروي صاحب رحمه الله یو زوی و زین العابدین هسپتال نه چوټي کو ورته ویل بس نور د ژوند نشته دی د راغې کور کې د بچي اخرنۍ سلګۍ دي اخرنۍ ساعتونه دي تاسو اندازه ولګوئ څوک به دا دغه مسلو کې دروازه ټکېږي ورځي یو سړی راغلی دی ورته وایي هزاروي بابا ته خو کور ناسې هغه علاقې ته منصرې ته پلانکې قادیانې مناظر راغلی دی مسلمانان چیلنج کوي ځای په ځای بیانونه کوي څوک د جواب نشته دی په داسې وخت کې بیا هر سړی د جواب نه وي لکل فن رجال مولانا هزاروي صاحب کور ته راغی ښځې ته وایي زما بیک راواله بیک یې راواغستو کپړې واچولې روانېږي ښځه ورته وایي چېرته ځې بچی دی په سلګو بسترې مرګ باندې دی یو ځای دی دی ورته وایي ټیک ده لیکن د محمد رسول الله د عزت مسله ده دغه امت ګمراه کېږي بچی ته وایي دی بچی هم پسې شاته شاته ګوري پلار په داسې حالت کې پلار ما پرېږدي روان دی ورغی په دانندي ښکل کو ورته یې بچی د قیامت په ورځ به بیا میلاویږو انشاءالله لاړو ووتلو دی لا تر اوسه پورې بس ته ختلی دی په اډه کې دی شاته نه پسې اطلاع راغله ورته بچی دی وفات شو دی وایي د بچی جنازه فرض کفایي ده نور څوک شته دی هغه به ادا کړي لیکن د رسول الله د عزت جنگ دا فرض عین دی فرض عین پرېښودل فرض کفایي ادا کول لا کم عقلمندي ده ورته تاسو جنازه کې دی لاړو 3 ورځې دغه قادینې په تعقب کې و هغه یې وزغله و د هغه ځای واپس چې راغی هغه بچی وفات شوی و دفن شوی مو ورغی په قبر باندې ورته ودرېدو او په قبر باندې هلته دعا یې ورته وکړله د ختم نبوت په برکت سره بیګا ته شپه کې خوب کې ګوري بچی ورته قسم خوري قسم دی د رسول الله د ختم نبوت د دې دعا په قبر دا کړو الله د باغ د محمد رسول الله د ختم نبوت او زما د دغه جدوجات په نتیجه کې د جنت باغ وګرځوه بیګا ته چې کله خوب کې ګوري هغه بچی ورته وایي قسم دی الله زما قبر د جنت باغچه وګرځول ستا دغه محنت په برکت سره دا دغسې نه و امام کشمری